السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ ملګرو الله دې وکړي چې جوړ او روغ اوسئ ملګرو نن په دغه ویډیو کې تاسو ته ډیر خوندور طریقه درښایم چې په هغه سره تاسو ډیره فائدہ ترلاسه کولی شئ ملګرو اکثره خلک ټیک ټاک استعمالوي یوزوي نو د ټیک ټاک چې کم پروسیس کم سیستم دی هغه اکثره خلکو ته نه وي معلوم نو په دغه ویډیو کې به زه تاسو ته د ټیک ټاک فورا معلومات درکړم چې د ټیک ټاک کې تاسو خپل لایک یا تاسو خپل فالوور یا تاسو خپل فالوینګ هایډولی سي یا څوک تاسو ته کمنټ کوي څوک یې تاسو ته نشي کولی نو دا ټوله طریقه به زه تاسو ته په دغه ویډیو کې در وښیم او تاسو به په ډیره اسانۍ طریقه سره هغه سیسټم په خپل ټیک ټاک کې استعمالولی سي نو ملګرو هغه دغه سیسټم دی چې کله هم تاسو وغواړئ چې زموږ فالوینګ خلک ونه ګوري چې تاسو کوم خلک فالو کړي وي هغه تاسو نه غواړئ چې څوک یې وګوري نو هغه هم تاسو هایډولی سي که چیرې تاسو غواړئ چې زموږ فالوور چې کم دي یا زموږ لایکونه چې کم دي هغه هایډ کړو هغه هم مرته چې هایډولی شو په ډیره اسانه طریقه سره ملګرو اوس راځو ویډیو طرف ته ویډیو شروع کېدو د مخه که چیرې تاسو زموږ چینل سبسکرایب کړی نه وي چینل سبسکرایب کړئ په بیل آیکن باندې کلیک وکړئ فعال باندې لازمي اوکې کړئ نو ملګرو تاسو به راشئ دلته به ټیک ټاک باندې کلیک وکړئ چې څنګه تاسو په ټیک ټاک باندې کلیک وکړئ په دغه سرچ کې درې ډاټ آپشن دی په دې باندې به تاسو کلیک وکړئ دلته ډیر چې کوم دغه دی آپشنونه دي دا راغله په دې کې به اوس به تاسو کومه طریقه وکړئ په دې کې منیج اکاونټ دی د منیج اکاونټ بعد پرایویسی دی په پرایویسی باندې به تاسو کلیک وکړئ چې څنګه تاسو په پرایویسی باندې کلیک وکړئ پرایویټ اکاونټ ددا به نه وهئ نو دلته تاسو لاندې راشئ دا تاسو کتلی شئ دا ټول دغه پروسیس دی دغه سیسټم دی نو تاسو کتلی شئ الاوډ یور ویډیو ټو بی ډاونلوډډ چې کوم خلک تاسو ویډیو ډاونلوډولی شئ کوم الاوډوی یا آف یې هو کین سینډ یو ډایرکټ میسج ستا ویډیو څوک په ډایرکټ میسج کې استولی شئ فرینډز چې څنګه تاسو په وایئ ایوری ون نو ون چې کله تاسو په فرینډ باندې درولی نو ستاسو فرینډ چې دي هغه ډایرکټ په میسج کې ستاسو ویډیو لیږلی سي یا ایوری ون وي هر ملګری چې وي هغه تاسو ته که ستا فرینډ وي او که ستا فرینډ نه وي ستا فالوور وي که ستا فالوور نه وي نو هغه ویډیو استولی سي که نو ون وي یو څوک یې هم بیا نشي استولی ستا ویډیو د هغه مابعد هو کین ډاوټ ویت یور ویډیوز ستا د ویډیو سره څوک ډاوټ کولی سي که چیرې فرینډ یا ایوری ون یا اونلی می کوي هغه تاسو په اونلی می ودروي څوک به هغه سره ډاوټ نشي کولی نو ملګرو دغه رقم دا نور واخه هو کین سټچ ویت یور ویډیوز هو کین ویو یور لایک ویډیو دا تاسو ګورئ ملګرو که چیرې تاسو غواړئ چې زموږ لایک یا ویډیوز څوک نه وګوري نو تاسو بیا په اونلی می باندې ودروي یعنې هغه بیا څوک نشي کتلی ویو یور ویډیو لایک ویډیو نو تاسو هغه لایکونو شی مې چې دی هغه بل څوک نشي کتلی نو ملګرو دا ډیر خوندور سیټینګ دی د کوم کمنټونه هم تاسو بلا کولی سي هر طریقه تاسو دلته کې کولی سي نو ملګرو دا یو ډیر خوندور سیټینګ دی که چیرې تاسو غواړئ چې خپل موبایل کې یا په خپل اکاونټ کې دغه سیسټم الاوډ کړي یا پرمیژن چې کوم مادر وشوي هغه الاوډ کړي نو بیا به ستاسو کوم لایکونه یا فالوینګ چې دی هغه به ډایرکټ بندیږي نو ملګرو هغه به بیا دلته نه شو کېږي څوک بیا کتلی نه شي ملګرو الله دې وکړي چې تاسو به دا ویډیو خوښه سوې وي نو په داسې ویډیوګانو دپاره زموږ چینل لازمي سبسکرایب کړئ د دوستانو سره یې شیر کړئ چې هغه هم تر څو د دې څه فایده واخلي د نورو ویډیوګانو